په یو حدیث کې یو 2 رکعاته مونځ راغلی دی او هغه مونځ دومره اجر لري هغه 2 رکعاته چې دغه 2 رکعاتو باندې حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې سړي دپاره جنت واجب شو. دا څومره لوی زیری او لویه خوشحالي ده. او د حدیث په روایت د عقبه ابن عامر رضی الله تعالی عنه باندې د امام مسلم د حدیث راوړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من احد یتوضأ، نشته تاسو کې یو کس چې هغه اودس وکړي فیحسن الوضوء او ښه مزېدار او کامل اودس وکړي ویصلي رکعتین او بیا 2 رکعاته مونځ وکړي د اودس نه وروستو یقبل بقلبه ووجهه علیهما او بالکل په توجه سره دا مونځ وکړي زړه بالکل برابر دی الله رب العالمین طرف ته نو الا وجبت له الجنه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي په دې 2 رکعاتو باندې چې تا د اودس نه وروستو وکړل د دې دپاره د دې کوونکي دپاره جنت واجب شو. په یو بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل بلال رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل یا بلالو ای بلاله حدثني بأرجع عمل عملته عندك في الإسلام، ما ته یو داسې عمل ته وښیه چې هغه تا په اسلام کې کړی هغه ډېر د امید والا عملي چې هغه تا په اسلام کې کړی ولي فإني سمعت الليل خشفة عليك بين يدي في الجنة، ما ستا د خپو کشار واورېدو په جنت کې زما نه مخکې. یعنی کوم یو عمل دی چې تا هغه ډېر د امید والا عمل دی چې ته هغه عمل د وجې نه جنتي شوی ځکه په جنت کې د ځان نه مخکې ستا کشار ما واورېدو چې ته زما نه په جنت کې مخکې رواني ستا دغه فڼو هغه اواز ما واورېدو. نو کوم یو عمل دی چې تا کړی دی ای بلاله؟ نو بلال رضی الله عنه ورته وفرمایي ما عمل عملته ارجع عندي، ما بل داسې ډېر امید والا عمل نه دی کړی خو دومره ده چې انی لم اتطهر طهورا تاما، زه چې کله م اودس وکړمه في ساعة من ليل أو نهار د شپې یا د ورځې اودس وکړم الا صلیت لربي ما قدر لي ان اصليه، مګر د دغه اودس نه زه وروستو مونځ کومه 2 رکعاته یا 4 رکعاته مونځ وکړم نو دا مې عمل جوړ کړی دی. نو واقع ده چې د دې عمل د وجې نه الله رب العالمین بلال ته هم جنتي کړی دی چې 2 رکعاته مونځ د اودس نه وروستو یې کاوه او په هغې سره الله رب العالمین بلال ته هم جنت ته رسولی. نبي صلی الله علیه وسلم ورته وایي زما د خپل ځان نه مخکې ستا د خپو هغه کشار واورېدو چې ته زما نه په جنت کې مخکې رواني. نو د هر اودس نه وروستو هر ټیم چې تا اودس کاوه د هغې نه وروستو 2 رکعاته نفل کول 2 رکعاته مونځ کول دا د انسان دپاره دومره خوشحالي لري چې انسان جنتي کوي. دا دومره بهترین او قیمتي عمل